السلام علیکم. دا ټول حکومتي کارنده چې کم د دې ادارو چې دی دغه دی لکه دلته کې آبی زهایر دا ماحولیات والا او دا بلدیه والا میونسپل کمیټه والا دی ټولو ته دا درخواست دی او دا ریکارډ موږ د هغې دپاره کوو چې دې ځای کې دا ګندونه را جمع کیږي. پته نه لګي چې دا د کم ځای نه راځي. دا وګورئ دا دې ځای کې ټول دې ځای کې دا شینوالی وخا ټولو په دې ټکټرو کې دا راځي او دلته کې دې اوبو په غاړه باندې او په دې اوبو کې دا غورځي. نو هغې سره خو دې ځای امیان وغیره اوبه ټولې هغه هم ګنده شوې او دې ځای کوم ماحول ټول ګنده شو. دا واړه چې دي دا واړه به موږ سره مخکې راتلل. دلته کې به راتلل لوبې به کولې دا به کولې. خو دا اوس چونکې خو زه تاسو ته ویلی نه شم چې دې ځای کې دونه ګنده بویونه دي او ګندګۍ دي چې اوس لکه څوک دا واړم دې خوا نه شي را پرېښودې. او بله خبره دا ده چې لکه دا ګنده حد نه زیات شوی دی. نو زمونږ ټولو ته خواست دی چې یاره د دې صحیح بندوبست وکړي چې دا ماحول موږ ته صفا کړي. دا زه تاسو ته خیمه دا دې خو وګورئ دا خوړ دا ټول صحیح وو. دا ډېر مزیدار وو لکه څنګه چې هغه طرف ته دی دا وګورئ. اوس دې طرف ته به زه دا تاسو ته وخیم. دا وګور دې طرف باندې شروع کړی دا ټول دا ګندونه چې دی روړي دې ځای کې جمع کوي دې ځای ته دې اوبو ته دغه کوي. هغه خو تاسو دا پل نه هغه طرف ته وګورئ. دا ایریا چې دا د شکرمورۍ پل دی د ګوجرګړی نه چې شکرمورۍ طرف ته راځي دا هغه پل دی هغه ایریا ده. دلته کې دا ټول شینوالی وو. اوس هغه شینوالی چې دی هغه ګرین چې دا د دې د وجې ختمیږي لاړه ختمه شوه. بل دلته کې چې دی ډېر زیاته ګندګي راغلې ده ډېر زیاتې بیماری دا دانې په ټولو خلکو راخیږي نن سبا دا دې ګندونو د وجې ښه په دې چالو کې روړي. پته نه چې څوک وړي ګوره دې ځای ته وګورئ. دا ټولې غاړې ډکې کړلې دا ټولې دا وګورئ صحیح ده. نو به زمونږ ټولو ته دا خواست دی او دا به اوس په زه سوشل میډیا دا ویډیو واچوم. نو کدا د حکومت صحیح کسانو ته ورسید او مخکې دا په دې سه اکشن واغشتو نو ډیره مهرباني وای وړو دې بارې تاسو ورته سوای دلته مو مخکې دا چکل لر راټو دا په ټول دا گرین وا او دې کو دا دې ګندو نه وای ته دا ټول نو واغ سړی دا دې نه راغی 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 امیر صاحب تو دل تک راضی میان وغیرہ نیسی کنا نو دے بارہ کس طرح سے خیال دے دل تک مخ کے دا گندو رہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا گندو نہ مخ کی نو دل تا بچ کنگ رالو زان لبا منزو کو مانزتا بم دل تک سر رکھو یوڑے خولے پاک زیو خوس پاک چکم دے دا بلدی دا دی حکومت دا طرف دا سے سکسان دی زین و تیوزی غرولی دا خوڑ پا غاڑ آگا گن واچی منگ تا تی دیر زیاد تکلیف دی زنگ وارا بدل تا شکر لرالو میان ممزان لنیسل اوس چی منزد تا ادری گونو دا بوین را پاس دیر لیر لیر پاس رازی و دا زین دیر خکولی دا ناس تی زی و خلق بدل تا گب شپ لراتلو و یخی اوال براتلو دا زی به انجوی کو و دی چی کم دنو اقی منگ تا طولر سبند کلو خراب اکلو دی تا خدا نه دا پکار چی دا یو مسلمان سڑی لی ضرر ور کی گن و تا و غرزی لکه دا په انصاف په اسلام په دین په یو قانون کې مدانې تر خلکو د ناست زی هغه کې غند وغه کشه. اسلام خدا وی چې تاسو کم زی تزه کې نه پاسې د غزه خیال ساته د غزه عزت کوي. دی په کې جیم ته دا غندونه غرزول دي او ډیر زیات دی د لاس موږ پریشان یو. موږ وای چې دا تاسو د الله لپاره رمند ترړ وخه او زنګ دا ماحول موږ ته پاک کی الله تعالی به دې ډیر لوی اجر دی. صحیح ده ډیر مهرباني.